بله قصه وکړم. زه چې کله په کوهاټ یونیورسټۍ کې استاد وم، صحت مې ښه برابر و او غمونه مې ډېر کم وو او ویښته مې ښه ګڼ او ښه مضبوط وو. خو چې کله زه رجسټرار شوم، یعنې د مشرۍ په کرسۍ کېناستم، نو بس صحت مې خرابېدل شروع شو، غمونه م راباندې ډېر شو او ویښته مې دونه کمزوري چې اوس مې سره ګنګې دي، تاسو یې وینئ، زه ډېر پټوم را پټوم خو هغه نه پټېږي. نو کله کله به رانه بد اخلاقي هم کېدله او ډېر ځینو کې رانه بېانصافیانې هم شوي دي. نن ځکه زه تاسو ته نصیحت کوم چې د خپل ځان لرې ساتئ د مشرۍ نه، ځکه چې مشري کول اسان کار نه دی. دې سره غمونه دي، دې سره دردونه دي، دې سره کله کله انسان نه سختې او بې انصافي هم کېږي. نو زموږ د نننی سیشن خلاصه دا شوله چې تاسو کو په ژوند کې سکون او آرام غواړئ، نو تر خپله وسه پورې ځان د مشرۍ نه لرې ساتئ او کو بیا مو ډېره زیاته مجبوري شي او تاسو څوک مشر کوي، لومبی کار به دا کوئ صفات پیدا کوئ، پس د هغې نه مشرۍ ته غاړه ایږدئ. ستاسو د اورېدلو یو جهان مننه. د لوی الله په امان. د خدای دپاره پښتنو سانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. د خدای دپاره پښتنو سانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.